خبرې چې وي هغه تاسو ته د ابو هريره په آخري روایت کې حضرت مولانا صاحب بیان کړی. زه صرف د دې وخت د تقاضا مناسب چې کوم زیات تر طالبانو سره تعلق لري هغه یو څو خبرې درته عرض کوم. که په دې ټوله دنیا کې وګرځئ تقریبا عرب ممالک چې دي هغه ما کتلي دي، بیا مکې او مدینې ته دوه ځله الله پاک د تلو توفیق را کړی دی. په هیڅ ملک کې مذهبي انتشار او اختلافات نشته سوا د پاکستان. ځکه چې د دې بنیاد په دروغو ایښوی شوی و نو الله تعالی ډوښه ورځ ورکوي. نه د دې بنیاد ایښوی شوی و په پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله. هغه لا اله الا الله سره په دې 50 کاله کې څه وشو هغه تاسو ټولو ته پته. بیا مونږ خلکو چې کوم حال په دې مخکې ملک کې جوړ کړی دی الله دې پناه راکړي. زه په دې نه پوهېږم، ما څوارلس کاله طالبګیری کړې ده، څوارلس کاله، او په څوارلس کاله کې په لس کاله کې زمانه یادېږي چې ما د غرمې ګرمه روټۍ خوړې، خو سړې وظیفې به هم د غرمې وخوړې او بیا به هم سبق ته منډې وهلې. بیا پنځلس شپاړس کاله مې دې مدرسه کې درس کړی دی. یو خبره راته مولانا عبداللطیف صاحب او بنوری صاحب دې دواړه الله غریق رحمت کی، ما ته وی چې فارغ شوې څه به کوې اوس. نو ما د دوه تالاو جومات کې کمره چې واغې کې ناست وو نو ما مولوی صاحب ته ویلې ماری اجازت ته چې زه یو شعر درته ویل. وچ وایه مال زه توبه په هغې تیر عمرو کاږم، زه توبه په هغې تیر عمرو کاږم چې تیر شوی دی بې یاره په غفلت کې. کم کلام چې زه بې تاله چا سره وکړم، کم کلام چې زه بې تاله چا سره وکړم، سل توبې دي په هغې کلام زما. مال تاسو دواړو نه بغیر چې زما څومره عمر تیر شوی دی زه په هغې توبه وباسم، او دې نه پس به زما ټول عمر تاسو سره وي. چکیدا کتابونه را کړو به شروع زما عزیزان. یو عظیمه فتنه د دې په دې ملک کې د قادیانیت راوتې وه چې شان ورشا کشمیری رحمت الله علیه به خپې ابلخ پې ورپسې منډې والي، او بیا د ګورډۍ پیر صاحب چې وو دا ورسره ملګری وو. دا یې الفاظ وو د شاه صاحب چې په پیر دنیا کې داسې سړی نشته، ځکه چې هغه د شاه صاحب مرګری او د قادیانیت په خلاف کې هغه بلا
خدای سر مدا پوری دفن کرا. بیا د انکار حدیث پرنگ کی فی الحال ستا پا ملکی یو عظیم فتنہ دا تر دی پوری چی دی حدیث دا کوسلی ہوئی دا یو عظیم فتنہ فی الحال ستا پا دی ملکی موجود دا. بیا د کویت یو فتنه ستا په ملک کې موجوده ده چې تاسو د ټولو مذهبونو ته غلط وایئ بلکې دې حده پورې چې کافر ورته وایئ. دا فتنه فی الحال ستاسو په ملک کې موجوده ده. تاسو بے لگام غندی ای او چی چر تا سوک ترجمہ شروع کی ورمنڈی وا ہلکا دا قرآن شریف پا یوم میاش کس دکی قسم پا خدر چکم پا یوم میاش کی ترجمہ کے جو امدہ ملامی ہوز آیا لال کرے چر تا بسے با دورہ صرف شروع شی چر تا با دورہ نحو شروع شی چر تا با دورہ تفسیر شروع شی. من تفسیر ابن کثیر یو جلد آخرینے سلور جلد دے ابن کثیر یو جلد تفسیر ابن کثیر پہ یو کال کی رہے اس ہم رات ادا سے یاد دے لکھا دا اس ساتھ الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. مقابر جمع دے سشی دا سدا په زور وایه نو دغه خو نه اوس دې مقابر پورې علامه ابن کثیر یو شعر راوړی. ا شعر ما ته زما حافظه ښه ده په خدای باور وکړئ چې ما ته د بچپن د نه 55 کاله مخکې د بچپن هغه لوبې مې یادېږي. په دې کتابونو باندې چې استاز کوم تقریر ما ته کړی دی او ما اورېدلی دی کاغه د بنوري صاحب و کاغه د مولانا عبداللطیف صاحب و کاغه د مولانا معز الحق صاحب و کاغه بیا د کابل استاز و ما ته داسې یاد دي لکه الف ته خو بیا ګورې نو یادی بې په هر مشکل ځای باندې تقتله الفئه الباغیه روایت چې دی بخاری کې راځي د تلاو په غاړه ناست و او دا روایت راغی چې دا روایت راغی بنوري صاحب تمامي مادي دندېن خدا معلومیږي چې دغه ډله چې وه د باغیانو د چا ډله معاویه صاحب ډله باغیان داسې کړ ما ته ویل زه به تا یخ کړم. ما ورته ویل زه به په خپله ځان یخ کړم دې تلو ته اوس ټوک کوم بس یخ به شم خو په دلیل به مې یخی. الله دې دغه قبر د جنت د باغچو نه باغچه وګرځي. واحد سړی زوم چې دوه لکه جګړې مې ورسره کړي دي زما جګړه به نه محسوس کوله. زما یاد دي هغه شعر راته اوس هم یاد دی چې مقابر پورې یو شعر ویلی دی چې لو اسنت تمیتن لا صدرها لو اسنت میتن لا صدرها عاش ولم ينتقل الى قابري. زما د معشوقې داسې سینه ده که مړی ورته اډانه کې نو ژوندی به شي ولم ينتقل الى قابري او هدیرې ته به لاړ نه شي. نو قابري د دې په تایید کې دا شعر راوړ دا نن هم راته یاد د دې 50 کالو نو زما عزیزانو عرض مې دا و چې د قرآن شریف ترجمه په خدای باور وکړي مونږ په درې کاله کې کړې دا دوره ده دا ما دوه ځله کړې ده. یو ځله ما دا بخاری او ترمذی د هرات مولانا صاحب نه ویلي په محبت خان صاحب جماعت کې او یو ځل مې ټوله دوره بیا په سرحد کې کړې زمونږ دویمه دوره وه
تا مدرسه چې جوړه شوه مونږ نه مخکې هغه مرګري اوس هم ژوندي دي یو خو راغلی هم دی مولانا محمد عمر صاحب شته ها د دې ړومبی دوره وه امام شاه زمونږ ملګری و خیال هم راغی چې ما دوه ځله کړې ده په دې خبرو خو څوک مړېږي نه او د قن خوږې راباندې لګي چې څوک خبرې د جانان راته کوي نه دا د جانان خبرې دي امام احمد بن حنبل رحمة الله عليه الله په خوب کې ولیدل ورته وویل چې یا الله ته په څه شي ډېر خوشحالېږي نو الله ورته وفرمایل چې بتلاوت القرآن زه د قرآن په تلاوت ډېر خوشحالېږي اوس قرآن د خدای خبرې دي او حدیث د پیغمبر خبرې دي بله ورځنۍ خبره درته کوم ماښام یو سړی راغی ما ته ویي چې دې حدیث ته تاسو څه ډېر زور ورکړی دی ما لمونږ زور نه دی ورکړی خدای پاک زور ورکړی دی ویلې خدای پاک څنګه زور ورکړی دی ما خدای ویلي دي چې دا د ده خبرې زما خبرې دي ما خو ټول قرآن سټډي کړی دی سټډي دا د ګوره بچي چې دي دا سټډي ایمان خو یې دا دی چې په 50 کاله کې سړک جوړول ستا نه کړ په 50 کاله کې نو دا د کوارټ روډ سړک جوړېدو نه چینیانې ورته راوستي د انجینیرینګ یونیورسټي ده د اسټینډینګ انجینیر یونیورسټي ده د ایم بی بی ایس یونیورسټي ایم بی بی ایس په سرخوږي ګولۍ ورکولو نه پوهېږي چې لندن ته لاړ شي څه زده کړي دلته راشي تا ما بیا لالی درې 400 روپۍ فیصد اوس د کوارټ غاښي کې سرنګ وباسي جاپانیانې ورته راوستي دوی له غر سوری کول نه ورځي او دغې له تکړه دي چې د حدیث له تاسو ولې دومره زور نه مونږ زور نه ورکوو خدای پاک زور ورکړی دی نو چې څه مال وما ینطق عن الهوا ان هو وحي څه ته وایي تاسو وایي دا دورې والا باب كيف كان بطء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ابتداء کی بدر عباس کڑی کر ٹھیک شو نا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى خدای وی چې پیغمبر د ځانه یو خبره نه کوي بکر دی ورته وحی کوم خدای وی خدای زور ور کړی دی چې من یطیع الرسول فقد اطاع الله دا رسول اطاعت دغه په حقیقت کې د خدای اطاعت دی قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني خدای سره دوستی کول غواړی دا زما تابعداری او اتباع چې ده دا د خدای دوستی ده خدای زور ورکړي په خدای باور وکړي پروسه کالې یو دوه طالبان لاله ترجمې ته روجه ما ورته جالګه داسې چلې دوی چې دا طالبان نه شي نو لږې چیړم را چیړم هغه ورځې یو دوه رانه خفم شو نو څه کوئ ما ویل امتحان ته راغلي یو د څه شي امتحان ته راغلي ویل د تجوید ما الحال تجوید مو ویلو ټول ویل ما ټول کتابونه مې د تجوید ویلي دي ویل او جی ما دا ولا دوالین ته لږ وایه نو داسې کوي غیر المغضوب عليهم ولا الضالين نجاك ما دا په غوګونو دي لاس ولي کې خو فلې دي به بس بس کې غزل مې تو ولا الضالين ما انت وایې ولا الله خپل لاس کو پای کړه ما ته وی چې تی وایا کنه مال ما یو ول دوالین پشپګ میاشتې کې زده کړې شیشه به مې ځان سره ګرځول چې په دواد ادا باندې شونډې به نه خوځي شونډې به مې کتې کنه مړه داسې به مې شیشه ځان سره ګرځول ګوره غیر المغضوب
دی بدوچ بس خپش او چت پاسې شنه جامع ورته راغوښتې هغه هم پرېښوې نو طالبان راله ویل ترجمې ته ځو مال یو خبره ورته وکړمه ویل یو مال په دې استاذ بلته به م ګورئ په دې قرآن کې خو د الحمد نواله تر من الجنة والناس پورې ټول د خدای کلام دی ویل یو مال ټول چې څه ویلي دي خدای ویلي دي ویل یو مال چې څه ویلي رښتیا ویلي دي ویل یو مال دا دوه آیاتونه چې راشي څه وخت کې نو دې استاذ ته به ګوري چې په دې ځای دی څه تقریر کوي قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله او يوم من يطع الرسول فقد اطاع الله فديزي بدا استاذ غوري تي دي بتسوي بخذي باوروكا شبغاترو جي تيري كلا سوي دولس چرال ما تي يرجي اب اياتنا فنن رال يو مالسيوي ويدسي خويا بتير خویا پی تیر شو مغا گی منک ولنا بس وی یو شی تیزورو کرده ده توحید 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 حالا کتا سو پا ایمانو ای طول علماء و بزرگان ناستی چه اللہ سو کی یو منی و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نمانی کافر ده که مسلمان ده تا سو خیل رہا یو لک سلیر از ذرا پیغمبران دا دا اللہ دا مرزا ترجمانان دی ویل خواہ پی تیر پو بل آیات کی چی بیار آگا ویل واللہ ننم پی خواہ تیر توحید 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 ویل ما ورطو علی جی مولانا سب توحید خوشتا خود توحید سر رسالت ہم سہرات ہے جی چپ چاہتا نہ پہنگی نو دغی تا با بچیا لگ خیال کوئی کہ امام ابو حنیفہ مسلمان نہیں نو مون والله که مسلمان که امام شافعی مسلمان نه که امام مالک مسلمان نه چې چا په ټول عمر کې په مدینه کې پڼې نه وي پخو کړې چې دې ځمکه لاندې زما محبوب پروت دی چا په ټول عمر کې د مدینه نه بار شپه نه وکړې مولانا عبداللطیف صاحب د خدای غریق رحمت کی هغه وویل د بغداد بادشاه ورته جواب راواستولو چې څو ورځو له بغداد ته راشه امام مالک ورته وی چې زه اوزګار نه وی ها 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 زور کې دی چې یوې ورځې له خراشه امام مالک ورته خط لیکلو چې په خدای مې دې قسمی که د پیغمبر په خوا کې یوه ګنټه زه ستا په ټولې بادشاهی وای هغه امام مالک مسلمان نه دی هغه امام حنبل مسلمان نه دی تاسو خیال راغی نن په دې رنګ کې ستا په ملک کې عظیمې فتنې دي او فسادو ندی او دا سشه کئی پا منکی دا طول کارونا راکی پیسا کئی پیسا دی تٹنگی دا دیر گران ایو ماشکیو ڈولکی تا بگڑی دا ڈولکی تا بگڑی دا نو زامنو ورطویلی چی کبیا ڈولکی تا گٹ شوی نو وجنو دی ویل بچیا نگڑی گا دا والی پا غارا ناستے مشک دا کئی دا ڈولکی آوازی آوری دلے دی ویل نگڑی گمز زامنو منی کڑی من بیا چې یو سات تیر شو ویل نه ګډېږم که نه ځان سره ویوس او که خیال وکړي د ډولکي کې کله مست غوندې تار شروع کړي چې مست تار شروع کړي نو مشکې په ځمکه رایشتې دی وایي مړه نو د چا پلار خو به دې ته ټینګ شي او په ګډې دوښې اوس پیسو ته ټینګېده ډېر ګران کار دی ډېر ګران کار دی او چې دې ته ټینګ شوې واورئ د کواټ کمیشنر مال راغې د بوټو د لور په زمانہ کې ما تل مولانا صاحب زخو ګورا غوندې ما شکیل اوښه ګورا غوندې ما خو نن مې د مليانو نړه دې خوشحال ده مالولي ولی مولانا شهید احمد صاحب ته مې د شپې په یو بجه یو کروڑ روپۍ اوړي یو کروڑ روپۍ چه دا والا او دا بی نظیر مرگرتی آو کان وی اگر آتا دا سک چه بچیا دینا پس با یو کروڑ زخلا سوم سنگا زما عمر خو ختم دی وی راتا ہے واپس کی بیاویل پا دو بجی رو را سید مولانا نعمت اللہ سبتا دا کواٹ
چدرو رسی دما نو اغا تا می چهوی سواخ کی ویراتی ویچی بچی ار اغرا تا گیرونی تا دی خدای دیر خوشحال ساتی زما عمر دا دی خبرو نده ما ټول عمر قال قال رسول الله ویلی دی اوس بزه پدی عمر کی دا پیغمبر حدیث او دین جرے پا یو کرو روپای خرسو اندازہ کوئی تاسو مفتی محمودو اللہ دے غریق رحمت کی یہ رضی ماتا ہوئی پہ اسلام آباد کے وچال کا خبر ہو رہا مال جی وائی ویلکو سر نیازیرہ غلے ہو 36,000 روپے روڑی وی پبریفی کیس کی 36,000 دے ہزار لے دے سے زور ورکو ویما ورتے چھے نا میں نہیں لیتا ویوا میں نغستی لیکن یہ خیال کولو چھے دا اہل دنیا نہ دے او دنیا پرس نہ دے نو دا 36,000 دے تصدیر شیخ کارے دے پا خدای قسم دا زوئی چھے دے مولانا فضل الرحمن سے زمان پا مخ کی پلارتا ہوئے دے چھے اباب باباک پنکنستا میاسیم خوری اغور تل بچی امانا پیسے نستا مور تا دیوائی چھے گزارا کوا میٹنگ تن نو تو پا دروازہ کی دور تا زمان مخ کی ہوئے خلق دغو وی غنی خدا یا حق کلی یاران سشو دا مجلس میں ہم نشین محبان سشو چھ صحت با پی زمان دا خوک خاطر شر پا جڑا لار توتیان بلبلان سشو کل اشیاء با حق تعلاو تا رجوع کا دا کاتب پا بیاس کی مناقش بیان سشو پا دیوبند کی میں تقریر کولو پا دار الحدیث کے والارو منو چھ کمزے با مولانا مدنی درس کولو آغازے کے والارو نو دا شیر خلی تر آگئے چھ مزتی دہورو وما اتائن بمثلی ہی ولقد عطا فعجزنا عن نظرائی ہی دا زیب بیان مولانا مدنی و شاہ انور شاہ کشمیری پیدا کی نو طول مدرسہ پا جڑا شوا نو عزیزان و خدے چھ دار الحدیث کے نئے کی نما دمر خبری در تنش میں کوڑے چھ دا زیب بیان مولانا عبداللطیف و مولانا بنوری سے پیدا کی تس و خیال رہا بس اس نے خدای دا داغوی کرلی بوٹی چی دی دا خدای زرغن لری او دوی لدی خدای پاک توفیق ور کی او دا مدرسہ دی خدای دیر آباد لری دعاو کا مولانا سے مولانا سے دارخنا حکومت تا جواب مخ کے سو شیرونا در نظر تر مال سرا مولانا اے زمون کلی رہبر مولانا دا تمام الاسلام غم در پسر شو